Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zaim Abdullah Jan Sabir. Program Tribal Election Cell ke taustas tadi mishiwem. Qadarmano nan baman khabar ko PK Yausal Pinzal Lasbandi. Yani da subai isamlai pa halqa Yausal Pinzal Lasbandi. Da halqa kam tabeche FRA Frontier Regions bevartave. Da gay da para mukhtas shaveda. Pa daga Frontier Regions kam chi makhkini uwas khunadi. نو پاگے کی منسر آپ ایف آر پشاورو ایف آر کواٹو ایف آر ٹانکو ایف آر دیر اسماعیل خانو ایف آر بنو ایف آر لکی مروت دغا علاقے پائے کے شامل ہوئے اس دغا ٹول علاقو دا پارا ایف آر لفظ کو ختم شو چونکہ اس دی صبح برخدا دا نور قبائلی زلو پشان نو التا راغی دا پارا بیل یو سیٹ ٹاکلے شوے دے پی کے یو سل پینزلس نن ومنگ پائی خبر کھو چی دا غی عبادی سمرا دا والتا دا چا ترمینزا خم مقابلہ کی دن کی دا ننور کل پشان نن ماسا پا پروگرام کی شیر علی خان صاحب ملگرتیا کی شیر علی صاحب ستڑی مشیتا ہوئی دیرہ مننا شیر علی صاحب تقریباً اٹول قبائلی زلے منگ اکڑی پاگی بانی منگ باس وکوالتا منگ ڈیٹا را اٹول اکڑا والتا گراؤنڈ ریالیٹی اگا منگا ڈسکس کلا بلکل حلقہ یو سل پینزل دس دا ډیر خورا علاقہ دا کم تبه چې اف ار وی زکه چې دا شروع شي د پیښور نه نو ډیر اسماعیل خان پورې اور ډیر اسماعیل خان کې چې کم اخري بیلټ ته نو دا بیا د کوټا بلوچستان صوبې سره جنگیدلې دي جی جی نو دا دومره لوی علاقہ کې بیا یو سیټ او غیره لپاره الیکشن نو زما په خیال دلته خو سیاسي جماعتونو ته زیات حل ځلې پکاري ډیر زیات او دا اوټ چې کوم نه ډیر زیات خور اور اوټ پروت دی کومنګ اوټ حوالے سره خبرو کو نه دی چې کوم ټوټل اوټ ته اغه 191062 ته یعنی 1,09,000 لس نه خزر کم 2,00,000 اوټ دی په دې کې د زنانه اوټ صرف 24,000 دی او دغه سه 1,14,000 او 3,30,000 سلو اوټ دی خدا اوټ عبدالجان صابر د پیښور نه چې شروع شوه دی نو بلوچستان ته رسیدلې دی دا چې کوم دا نری بیلټ ته یقینا دغلته د امیدوارانو لپاره هم ګران ده خو بیا هم زما په خیال لس امیدواران په دغه سیټ باندې ولاړ دي نن یو بل هم کې ناشته ده نه امیدواران پاتې شي ملک بادر چې کوم د الیکشن کمیشن کوم لیست جاری کړی دی پای کې ملک بادر نن ناشته نو تقریبا نه یا لس کسان چې کوم دی ری مقابله ده خو دې کې کوم ګورو مقابله د دوو کسانو ترمنځ ده یا د دوو پاتو ترمنځ ظاهر خبره آی کی یو حکمران گنج کم دے تحریک انصاف داغی امیدوار دے عبدالرحمن نومیگی بل چې کم دے حاجی شعیب حاجی شعیب د جمعیت علماء اسلام نو ولاړ دے او دغل دا چکم دا د قامی اسمبلی چکم خلقہ دا ان یو سل یو پنځوستم متحدہ مجلس عمل پاکستان چکم امیدوار او دغل دا پاس شوی دے مولانا عبدالشکور صاحب ان یو پندوستم یو پندوستم او جی او اصل کی جی منګه دا خبر کو شیرالی صاحب کومنګ وګورو نو دغلتا د مفتی عبدالشکور کوم چې موجوده یې نه ده بالکل داغه مقابله د قیصر جمال سره ور چا تعلق جره پاکستان ته د انصاف سره ده او اغیم ډیر ټف ټایم او ډیر یو بل داسې مقابله و چې هغه کی ډیسایډ کیدنه نه تر اخره وخت پورې ټیک سیرا قیصر جمال ده او مفتی عبدالشکور ده خو مفتی عبدالشکور دغلتا موجوده ایم این ای دے او حکومت دا پاکستان تحریک انصاف دے نو کم اثر ویدی شوی دا نو دا ټول جماعتو نو تا خط اکڑا کنڈیڈیٹس ولار دی خو دا مقابلے خلق ولار دی ازاد امیدوارم پدائی کشتا خود دا بیلے کی گی چی یرا دا کم بیلڈ چی دے دا ایف آر پا دی که دا علماء دی ٹک ٹا کوٹو اس خود تقسیم شوی پی ٹی ایم را گلی دا نورو پاٹو مشتا خو پا تیر وقتونو که دا غیلی ٹک ٹا کوٹو نو مقابله دې وجه حاجی شعیب کم چې د علما سره تعلق ساتي او عبدالرحمن ملک کم چې د پی ٹی آی سره تعلق ساتي نو داغي ترمنځ زده غنل کېږي چې سخت مقابله ده خو یو خبره پکې بل شیر علی صاحب کیږي جی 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 غلام قادر بیٹنی صاحب چې کم ده آی این پی سره دایي تعلق ده سابقہ صوبائی ممبر هم پاتې شوی ده هغه ته د جماعت اسلامي حمایت حاصل شو هغه ته د ملي عوامي پارټي حمایت حاصل شو نو زما په خیال چې دغم پر دغه زغال کې غلام قادر صاحب ان دې پکې اوټ نه دی د دې درې وانه مقابله چې کوم دا هغه د هغه سو کم سنې شي ویلې او دا درې وانه چې کوم دی ټاپ ټایم ور کولې شي د نورو امیدوارانو په نسبت باندې څنګه چې موږ د پروګرام په پیل کې ویل چې یاره دا بیلټ چې کوم دی دا یو نری وګد بیلټ دی نری وګد ورته ځکه وایم چې د پیښور نه شروع شي او بیا تر د بلوچستان د بونډرو پورې رسی نو یقینا دا وګد بیلټ دلته اوټم چې کوم دی خور اور پروت دی
او چې کوم امیدواران ولاړ دي نو یقینا اوی لبر ډیر زیات ټیک ټاک سټرګل کولی اوس خو بداوی وخت هم دغه ختمېدو والی یا به ختم شوی زما په خیال چې کوم کمپین وخت وو چې الیکشن کمیشن لخوا دوی ته د کمپین وخت میلاو شوی نو هغه ختم شو خو په کار دا ده چې دغه امیدواران دغلته ټیک ټاک خپل کمپین چې کوم دی چلولی شرل صاحب کوم د آبادی خبرو کو نو د دې ځای آبادی 3,05,000 شپږ سوه وات یاده ٹھیک او بدای کی بیا کم چې رجسٹر روټس دی نو هغه یو سل یو نوی او شپږ دی جی نو زما په خیال چې خه کافی وټ دی خدا وټ څنګه خبره بیا بیا من کو چې دا خور دی دا راټولول دی او دغه راټولولو د پاره بیا ډیر زیات مهنت پکار دی د سیاسي جماعتونو خو مونږه که دغه طرف ته راشو د پولینګ سټیشنز طرف ته شرالي صاحب نو په دغه ټول بیل کې یو سل درش پیته پولینګ سټیشن جوړ کړی دی پاره کې یو اتیا حساس ترين ګرځولې شوې دي شپږش حساس ګرځولې شوې دي او شپږ 50 ټکم دي دا نارمل پولینګ سټیشن دي نو کبه کې خبره ده دغه یو کې د پولینګ سټیشنو کې یو اتیا حساس ترين دي زما په خیال څه تقریبا دا ټول حساس ترين پکار دي دغه دغه بیلټ دا څه کې شي زیات تر ټکم پولینګ سټیشنز دي هغه د ډیرا اسماعیل خان دي او بیا د ډیرا اسماعیل خان بیلټ چې کوم دی زه بار بار خبره زکه کوم چې دا د بلوچستان چې کوم صوبه د هغه سره جنگېدلې دي یقینا الته هغه سټیشن چې کوم دی تر څو پورې زمونږ زرای دي یا زمونږ د کوم د چارواکو سره د قانون نافذ کوونکو دارو خلکو سره خبرې شوې دي نو یقینا الته چوټیانې منسوخ شوې دي 13 ورځې د آی جی کے پی کے ډاکټر نیم خان محمد نیم خان چې کوم دی خپل یو پریس کانفرنس هم کړو خپل چې کوم د پولیس ډیپارټمنټ خلک دي افسران هغه هم راوختي وو او دی والی سره ویلو چې چان هم منسوخ شوی دی نو یقینا هغه بل چې کوم دی هغه ډیر زیات حساس ترین علاقې دی نو الته په کار د چې دغه سټیشن چې کوم دی حساس ترین ګرځولې شوی دی او الته به د قانون نافذ کوونکو ادارو هم ډیر زیات ځمواري جوړیږي چې هغه چوکسي او په دې سیزونو باندې نظر دغه دغه بیلټ چې کوم دی دا خاص ترين بیلټ دی شرالي صاحب د زنانه او ووټ چې کوم دی دغه تا سلو رویا زرا شپږ سو وتل لسخو دلې شوې دي نو نور کله بمدا شکایت راځي چې را دغه تا د زنانه ووټ نه پول کیږي او قبول کیږي نو ډیر کم دی جی جی تاسو غواړئ چې دا ځل څه ایکسپیکټیشن شته چې را زنانه به د خپل ووټ پوره پول کی پوره جی دا د کال 2013 چې کوم انتخابات او سکم صوبایي وزیر د انفارمیشن شوکت یوسفزی صاحب د خیبر پختونخوا دا غ غټلی اوټ چې کوم نو هغه په دی وجه باندې واپس شو چې دا غ خلکا کې د زنانو اوټ چې کوم دی هغه د 10% نه کم پول شوی و یقینا دا علاقې خو ډیر زیاتې حساس هم دي او د تعلیم ریشو هم هغه سینه دا بل خورې وری پرتی علاقې هم دي نو په کار دا با چې دغه تکم امیدواران دي چې هغه د خبرې هم زور ورکړ څنګه چې موږ د ټرایبل الیکشن سیل چې کوم د میراتن ترانسمیشن تاسو ګورئ په اړیو ترانسمیشن کې موږ اکثر دا خبره کوو چې د زنانو او څنګه چې د سړو او ضروري دغه سه زنانو او ضروري دي او ایکوال دي لکه اکثر موږ وایو چې سړی پوره ایسه یو د زنانه نیمه ایسه نو په اوټ کې دا شی نشته دي په یو اوټ باندې خلک پاس کیږي او په یو اوټ باندې خلک بیلی هم نو څنګه چې د سړو اوټ اهمیت لري عمدغه نه اهمیت د زنانو د اوټ هم دی دا خبره به موږ ضرور کوو بیا بیا به کوو په کار دادا چې امیدوارانو دغه د ټیک ټاک کمپین د زنانو د اوټرانو اویر کول لپاره هم چلولې او یې په دې خبره باندې پوی کړې وي چې څنګه د سړی اوټ ضروری دی او اهمیت لري نو دغه سه د زنانو اوټ هم اهمیت لري او بیا هم دا خبره کوم په کار دادا په کار دادا چې کوم د الیکشن کمیشن ریشو خودلې چې دا غي نه زیات اوټ پول شي نو زیات پول نشي نو چې کوم هغه اخري ریشو د چې هغه نه پول شي اسنه چې بیا په دغه بیلټ کې چې کوم دی ری پولینګ وشي بیا ری پولینګ چې کوم سلسله یا د ری الیکشن چې کوم سلسله هغه یو ډیر وګت پروسیجر یو بیا خلک تکلیف کی کیږي او کړه کی کیږي بیا ټیم دغه کیږي دا غي نه خبر دادا چې دا غږ کوم زمونږ د پروګرامونو د ټرایبل الیکشن سیل سو ګوري نو وي تمنګ وایو او امیدواران له هم په کار دي چې هغه خپل کمپین چلول او هغه زنانه چې کوم دې موټیویټ کی چې هغه د شلم جولای په ورځ باندې روزي او د خپل قیمتي اوټ استعمال د خپل خوښ مطابق کوي چې چا له اوټ ور کوي بالکل همدا سي دغه چې دا بر دوی د خصباون فیصله کوي شرلی صاحب د خدا خبره کیږي چې د جمعیت علما اسلام په دغه طرف ډیر زور او زور ده جی تاسو څنګه نه جیرا ګورې دي چې سونه دا قبایلی بیلټ یا فرنٹیر ریزرو چې کوم ایریا دی ریجنز دی هغه ټولو کې کوم ګورو نو مذهبي هغه چې کوم دی ډیر زیات زور لري
مولا صاحب چې کوم دی دا هغه ته ډیر زیات خلک اهمیت ورکوي د قبل د قدر او احترام په سترګه باندې ورته ګورو دا خبره هم منلې کیږي بالکل نو یقینا تاسو ګورئ چې سونم د قبایلی ضلع دي نو اکثر د قبایلی ضلعو نه مولیان صاحبان یو بل هوډ به ولې نه ځکه چې هلته په ان یو پنځوسم باندې چې کوم ایم این اے دا ټایم منتخب شوی دی په کال 2013 چې کوم عام ټاکنې وې په هغه کې د هغوی تعلق هم د مولیانو د ګروپ نه دی متحده مجلس عمل پاکستان په شریکه باندې یعنی د ټولو امیدوارانو په شریکه باندې دغه کاندیدو او خو سخت مقابله کړې وه او نو ظاهره خبره ده د هغې به هم پکې څه ناسه اثر انداز وي هلته زیات تر خلک چې کوم دی د مولیانو صاحبانو خبره اوري او هغه خوښوي هم بالکل او قدرمنو موږ سره یو دمی ټایم شوی دی دمی نه پس چې راشو شیر علي صاحب بیا به موږ سره سینیئر صحافي واجد الدین صاحب په کال باندې او هغې په دغه اړه باندې ژور نظر لري نو د هغې سره به نورې خبرې کوو یو دمالو دمی نه پس تاسو سره شریکېږو جی قدر منو یو ځل بیا تاسو ته ستړي مشو یو پروګرام ټرایبل الیکشن سل کې د دمینه مخ کې څنګه چې ما تاسو ته وی چې موږ سره به د دمینه پس سینیئر صحافي او واجد الدین صاحب موجود وي څوک چې د الیکشن په حالو زلو باندې ډیر جوړ نظر لري دا غي رائے باخلو د پی کې یو سل پینځل لس پاړه واجد الدین صاحب تاسو ته ستړي مشو یو پروګرام کې واجد صاحب دا راته وایي چې پی کې یو سل پنځلس دا یو ډېره خورا علاقه ده د پېښور نه شروع شوې د بلوچستان د بونډرۍ پورې لګېدلې ده دغلته الیکشن هلې ځلې څنګه روانې دي او تاسو څه ګڼئ چې یاره امیدواران په میدان دي هغې کې ازغل د چا مخکې دی جی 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 واجد هوتی صاحب دا پختنه به هم تاسو نه لرمه چې آیا دغلته کوم تاسو هلې ځلې نه هغې کې تاسو ته ښکاري دي چې زنانه اویر دي زنانه به په پی کې یو سل پنځلسم باندې د اوټ لپاره روزي که نه داسې څه شک شبات شته دی او څه پیاځي د بیرنا یاره
ٹھیک جی واجد صاحب دام راته وای چې تاسو په دغه ځای یو جوړ نظر لرئ او تاسو دغلته ګرځېدلې تاسو فیلډ کې کار کړی دی د دغه علاقې غټې مسلې څه دي چې هغه تېر حکمرانانو نه دي حل کړي او اوس خلک دا تمه کوي چې دا به حل کړی شي دا پښتنه هم ضرور لرما چې سهاله ځلی په نظر باندې نه د سیمه خلک دغه الیکشن ته سونه خوشاله دي سونه جذبه لري او سونه پکې کنټریبیوټ کوي ډیر زیات مننه اواز پوتی صاحب ستر خبریال د پیښور نه موږ سره د ټلیفون په لیکه باندې موجود او خپل نظر موږ سره شریکو د پی کې یو سل لسم چې کوم د صوبایي اسمبلی حلقه ده بالکل دلته چې شریف صاحب دوی کوم خبره وکړه چې یاره 1922 کې مفتی محمود صاحب مولانا فضل الرحمن صاحب دی والد صاحب اغي اومدال خګټلې داغي نه پس هم زیات تر د چکم حکمرانان راغلي نو میجورټي تعلق د علما سره راغلي ده نو دغه یو تاریخ هم پروت ده او موجوده تایمنم د دغه پاټۍ ده نو موږ دا نو وایو چې ورجی موږ چکم متحده مجلس عمل په دور کې وزیر اعلی صاحب اکرم خان دورانی دا وی تعلق هم د بنو سره وو بنو سره او هغه متحده مجلس عمل پاکستان چکم یو اتحاد شو د مذهبي ګوندونو ګر
د دې اهمیت نمون انکار نشو کول یقینا دا یو مهمه حلقم دا مهمه سیمم دا مهم بیلټ هم ده او بدل ته واجد صاحب چې کوم خبره وکړه چې را ایشوز ډیر زیات بالکل نو واقعي چې په دغه علاقو کې څنګه چغید وګو خبره وکړه څنګه چغید سیاسي سہولتونو خبره وکړه تعلیمی ادارې حوالے سره بالکل بل بالکل دغه تزمکه چې کومه جی کتا سو کوارت طرف ته دغه درې طرف ته برابر پسې سومره زی نو التا دو بو بیا دو بفر داغه د پاره غړي همدا خبر عبد الله جان صابر ما کوله تقریبا یو میاش مخ کې تاسو کتل چې د ډیر اسماعیل خان اومد دغه بیلټ سیمه و او هغه کې په بخر بلانجې باندې جګړو شول او و کسان چې کم دی پاغه کې او جلې شو نو دو بو کمیر دغه وجه بو کمیر د بخرو د زراعت مسلم دغه د ډیر زیات دي یقینا ار یو نمائنده د صوبې اسمبلی ممبر چې منتخب کیږي نه دا ټول مسلې دا مشکلات په داغه مخ ته دا په داغه د پاره چیلنجز نه کم نه ډیر مننه کوم شه علي خان صاحب پروگرام مخ سره ختم شو قدرمنو د حلقه یو سل پینزل سوالې سره د صوبې اسمبلی په دې باندې من خبره وکړي دا غزه ډیټ هم تاسو مخ ته کې خو دا کوشش مو کو چې هر تاسو خبر وساتو التا ووټر سومره دی التا آبادی سومره ده دا خلکو انټرست سومره دی او کم طرف ته کومه سروې چې شوې ده نو هغه کم طرف ته مایله ده د سینیئر صحافي واجد الدین صاحب نظر هم موږ تاسو سره شریک ان شاء الله بل پروګرام کې بیا تاسو سره شریک کیږو په سپیشل ترانسمیشن کې د کنسپټ ټي وي چې هغه په قبایلو د الیکشن په ورځ باندې وي چرته چې حادثه ای د الله په امان.